د تخصیص او میم شپارس فرمونو ته مراحل تخصیص هغه ژمنلیک دی چې یو بودیجوي واحد یې په ملي بودیجه کې د ځان سره لري او د دغه ژمنلیک په واسطه د خپلو لګښتونو اړوند د مالی وزارت څخه د قانون تر رڼا کې د تخصیص ترلاسه کولو غوښتنه کوي. د تخصیص ترلاسه کولو پړاوونه: یو، د تخصیص ترلاسه کولو فورم ترتیبول. دوه، په فمس سیستم کې د لنډې مودې لپاره ثبتول. درې، د صلاحیت لرونکي شخص له لوري یې لاسلیک کول. څلور، د بودیجې لوی ریاست یې په فزیکي ډول لاستول. پنځه، د اړوند سکتور له لوري د منظور شوې بودیجې سره یې پرتلنه په ډی ای ډی سیستم کې ثبتول. شپږ، د اجرا او تاییدې په موخه یې د بودیجې د اجرا ریاست ته لیږل. د افمس سیستم له لوري د اسنادونو اسکن او د خزانه لوی ریاست سره یې شریکول. اووه، د خزانه لوی ریاست له لوري د تخصیص اسناد چیک کنټرول او په افمس سیستم کې ثبتول چې فزیکي کاپي اړوند ادارې ته ورکول کیږي. په دې سره د تخصیص پړاوونه بشپړیږي او بودیجوي واحدونه کولای سي چې د میم شپاړس فورمې پروسه پیل کړي. د میم شپاړس فورمه چې بودیجوي او عملیاتي واحدونو ته د وجې یا پیسو لیږلو او نورو لګښتونو لپاره کارول کیږي، دوه ډوله ده: د شنو میم شپارس فورم او د لګښتونو میم شپارس فورم. کله چې میم شپارس فورم د اړوند بودیجوي واحدونو لوري ترتیب سي، نو د نورو اجراتو لپاره د مالی وزارت خزانه لوري ریاست اړوند د تادیاتو ریاست ته استول کیږي چې لاندې پړاوونه لري: یو، د حواله چک کول که پراختیایي وي یا عادي. دوه، که چیرې میم شپارس فورم د پراختیایي بودیجې اړوند وي، د اس ډي یو امیرت ته لیږل کیږي، او که چیرې میم شپارس فورم د عادي بودیجې اړوند وي، نو د عادي بودیجې د تادیاتو امیرت ته استول کیږي. درې، د تادیاتو له لوري میم شپارس فورم په سیستم کې پوسټ کیږي. څلور، له پوسټینګ وروسته کنټرول ټول او په فمس سیستم کې د میم شپارس فورم حواله ثبتېږي. پنځه، له ثبت وروسته چیک پرنټ او د صلاحیت لرونکي شخص له لوري لاسلیک کیږي. شپږ، له لاسلیک وروسته چیک د افغانستان بانک ته په فزیکي ډول استول کیږي چې له دې پړاو وروسته د افغانستان بانک له لوري اړوند بانکي حسابونو ته د پیسو انتقال ترسره کیږي. د یادونې وړ ده چې د مالی وزارت مشرتابه تل هڅه کړې چې د افغانستان په مالي برخو کې نوي پرمختللي برېښنایي سیسټمونه نصب کړي تر څو په مالي اجراتو کې اسانتیاوې او شفافیت رامنځته سي، ګام پر ګام د برېښنایي حکومتولۍ پر لور.